دا آیات 400 ورشو ته خو نه دی راغلی چې زه اوس په مجموع کې ډکي وهمه ناست یم، دغه آیات مې وویې بس اوس په مجمع راشي. یا د لنټر د واده خیر ته راغلی دی، یا د دکان افتتاح ته راغلی دی. د دکان د افتتاح د سیز د کوالټي سره کار دی چې ته به د سیز کوالټي 1 نمبر ساتې، ته به ټول ښه کوې. هسې خوښه منه ده چې موږ د دې منټل هیلث په دې بچاو باندې د دې په پریونشن باندې لږ غونې خبره وکړو. تاسو څه خیال ده چې الله تعالی زموږ دپاره به داسې څه انسټرکشنز موږ ته بې نوي راکړي چې زموږ منټل هیلث په باندې بچ شي، زموږ د نفسیات په باندې بچ شي؟ موږ چې دا 15 لیکچرې ووي دغه مسلې مو پکې بیان کړلې، نو کنې خدای به موږ د دې مسلو نه د بچاو دپاره موږ ته څه هدایات نه وي راکړي. زموږ د ماشومانو په مشرط علوم کتابونو کې خدا خبره خامخا شته ده چې د افریقې په ځنګل کې دومره بیزوګانې دي، په سند کې دومره کیلي کیږي، پښتانه کیړی اچوي 400 والې، پنجابیان لنګونه وهي، دا خبرې ټولې شته. خو د ماشومانو د منټل هیلث د مینټیننس دپاره د الله تعالی هغه هدایات ټچ نه دی ورکړل شوی هغه هدایاتو ته. ګوره څنګه ستاسو په کورونو کې دا رولز شته، دا ډسپلن شته ده. لکه ګورئ ماته کاکا زه راتلی شم، بابا راتلی شم، امی زه راتلی شم، نه بچي لږ ودرېږه زه درځم. ښه صحیح ده. لکه دا رولز شته دی په کورونو کې، داسې چې موږ د چاته ورو دروازه ووو بابا راتلی شم او راځه بچیه راځه، دا رولز نشته ده. دا رولز تاسو ته چا ښودلی دي؟ دا موږ ته چا ښودلی دي که نه؟ کتابونو کې موږ وایو دا غټ غټ سکولونو کې دا بهر انګریزان هم داسې کار کوي. می آی کمینګ؟ دا انسان نه دی ښودلی، دا الله تعالی ښودلی دي دا رولز. تاسو کولاو کې اوس قرآن سورة النور پکې کولاو کوي، آیت نمبر 58 59 57 60 دغه آیاتونه وګورئ، 57 نه 60 پورې. په دې کې څه فرمایي الله تعالی؟ مفهوم داسې دی. الله تعالی په آیات کې فرمایي چې ستاسو غلامان او ستاسو هغه بچي چې هغه بلوغت ته نه دي رسېدلي، هغوی به ستاسو نه په 3 ټیمونو کې اجازت غواړي چې کله دوی تاسو ته درنږدو کېږي، چې کله دوی تاسو ته درننوځي. د سهار مونځ نه پیله، د غرمې او د ماسخوتن مونځ نه پس، په دې 3 ټیمونو کې به ستاسو بچی چې بلوغت ته نه دی رسېدلی دا به ستانه اجازت غواړي او ځاته به درنږدو کېږي. ولې؟ الله پروټیکټس یور پرایویسي، ستا د پرایویسي خیال یې ساتلی دی الله تعالی. او آن د ادر سایډ د ماشوم د منټل هیلث خیال یې ساتلی دی. تاسو ته ما د بلوغت ذکر کړی او څه مې پکې ویلي چې د ماشوم نیوروپلاسټیسټي ده په دغه په مزغو کې، مولډنګ دی پکې، ډېر زر سیز کیچ کوي. اوس یو ماشوم که چېرې خپل مشران ولیدل په داسې غیر حالت کې یا په نټ اینډ ګډ پوزیشن، نو د دغې ماشوم په مزغو کې کوېسچن راوچت شي، کیوریاسټي پکې راوچته شي چې یاره دا څنګه چل دی. دی بیا د هغې شاته تپوسونه کوي، فالوینګ کوي، او دغه چې کم امیج دی دا د ده په هغه کې رجسټر شي په مزغو کې چې وی دا څنګه چل ده. دغه امیج ته نشي ایستلی د مزغو نه، بیا دا پکې سم لاستول دغه امیج د ده په امګډله کې. تاسو ته ما ویلي نو چې د ده امګډله هایپر اکټیویټ کېږي، ډېره زر هایپر اکټیو وي د ده امګډله، د ده پی اف سی نه ده ډیولپ. دا خبره ما کړې وه که نه؟ نو د هغه سیلف کنټرول خو نشته د ماشوم. ورپسې بل آیات ته ګورئ، الله تعالی فرمایي چې کله بیا دغه ماشوم بالغ شي، اوس یو بالغ ماشوم دی، دا به ستا نه هر ټیم اجازت غواړي چې څنګه مشران غواړي چې کله تا ته رانږدې کېږي راننوځي درته، نو دا به ستا نه اجازت غواړي. دا خو ډسپلن دی، دا خو د مشرط علوم خبرې دي، پکاره چې موږ په مشرط علوم کې اچولي وي ټولې. د قرآن نه مرایستي مشرط علوم کتاب کې مو اچولي وي، ځکه چې کتابونه خو مشرط علوم له ماشومان وایي، مونږ ورته کیلي او بیزوګان وایو. دا د کور ډسپلن دی، الله تعالی پکې مونږ ته ډیفاین کړی دی په قرآن کې چې داسې داسې کار کوي په کور کې. الله تعالی زمونږ سایکي، زمونږ منټل هیلث داسې نه دی پرېښه چې کنې بس مونږ د ځان نه ځناور جوړ کړي چې په کومه ځای په هغه ځای. د ماشومتوب نه واله ګوره د کور د ډسپلن نه واله اوس ستر شولې، غټ سړی شولې، نو بیا یې درته انسټرکشنز درکړي دي. په دغه سورة النور کې آیت نمبر 30 31 وګوره، کل للمؤمنین یغض من ابصارهم ویحفظوا فروجهم ذالک ازکی لهم ان اللہ خبیر بما یصنعون. Tell the believers to lower their gaze and guard their private parts. It is more purer for them. Indeed, Allah is acquainted with what they do.
ټیل د بلیورز کل المؤمنین د ایمان، حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته فرمایي چې د ایمان والا خلکو ته ووایه ټو لور دیر گیز چې د خپل نظر ټیټ ساتئ، لاندې ساتئ، اینڈ گارډ دیر پرایویټ پارټس او د خپل پرایویټ حصو حفاظت وکئ، د خپلو شرمګاهو حفاظت وکئ. اٹ از مور پیورر فار دیم، دا د دوی دپاره ډېر صاف ستره عمل دی او الله تعالی خبر دی په ټولو کارونو باندې چې کوم دی کوي. ان الله خبیر بما یصنعون. دا ډېر غټ آیات دی، په دې کې ټول منټل النس دی. ګوره تا ته یې ویلي دي چې پروټیکټ یور پرایویټ پارټس، ټیک شو، د خپل د پردې والا ځایونو حفاظت وکړي. په دې کې ټول منټل هیلث پروت دی. یو انسان چې ګډ وډ عادت شي نو د هغه ټوله سایکي ډسټرب وي. په انسان کې بره اوس په تزي لیمبک سسټم بګوري، میزو لیمبک سسټم بګوري په مزغو کې. اوس تاسو په دې آیات باندې سوچ وکئ، لږ غوندې مزغو ته ننوځئ، د سترګې او د مزغو ریلیشن وګورئ چې الله تعالی درته ولې فرمایلي دي چې نظر لاندې ساته. دا آیات 400 وریجو ته خو نه دی راغلی چې زه اوس په مجموع کې ډکي وهمه ناست یم، دغه آیات مې ووایي بس اوس په مجمع راشي. یا د لنټر د واده خیر ته راغلی دی، یا د دکان افتتاح ته راغلی دی. د دکان د افتتاح د سیز د کوالټي سره کار دی چې ته به د سیز کوالټي 1 نمبر ساتې، ته به طول ښه کوې. الله تعالی درته د طول ذکر کړی دی. بیا په دې قرآن کې پروت دی، یو آیات دی. ته په کارخانو کې ته چې د چارجنګ بینک یې اخلي، د هینډ فریان یې اخلي، نو ته جاپانی یې اخلي که ته پاکستانی یې اخلي؟ ته خو د جاپاني سیز پسې ګرځې، ولې هغوی پکې د آیاتونه یې دي په دکان کې هلته چې د سیز جوړولو افتتاح چې کوله په جاپان کې. تا ته یې ویلي چې ټو لور یور گیز. ګورې دا زمونږ سترګه ده، د سترګې او د مزغو ریلیشن ته وګورئ. الله تعالی فرمایي ټو لور یور گیز، نظر لاندې ساته. ځکه چې اوس ګوره فار ایگزامپل زه په بازار کې روان یم، موږ یو بل ته ټونکي اچوو، دغه وګورئ، هغه وګورئ، داسې وګورئ، ایکسرې وباسو د خلکو. ته چې کله ایکسره وباسې خلکو ته ګوري، نو ستا د دې ځای نه سیګنل ځي، آپټیک نرو دی په دې ځای کې، رګ دی، روډ دی، بره لاړو مزغو ته. تاسو ته اوس ما پرون ویلي چې دلته کې ریلی سټیشن دی، تیلمس پروت دی. دا تیلمس اوس وګوري چې دا پیغام چا راوړو، دا سترګې راوړو. ښه، دا سترګې راوړو، دا خو د سترګو ځای ته رسول پکار دي که نه. شړک سره دا دلته پیغام راوغورځوي دې ځای ته. دې ته ویلی شي اکسیپیټل لوب، دې ته ویلی شي فرنټل لوب، دې ته ویلی شي پیرایټل لوب، دې ته ویلی شي اکسیپیټل لوب، او دې ځای ته ویلی شي ټیمپورل لوب. په دې اکسیپیټل لوب کې دا تصویر وپېژندل شي چې دا څوک ده، نر ده، ښځه ده، ښایسته ده، بدرنګه ده، غټه ده. دا ټولې خبرې په دې ځای کې ډیسایډ شي. دی واپس دا اکسیپیټل لوب واپس ټیمپورل لوب ته هغه راواسي، سیګنل راواسي، د تصویر ایمیجنګ وشي، ټول ریکګنیشن وشي چې دا څوک دی. چې کله دا نیورون فایرنګ دلته کې ټول وشي، نو بیا په دې ځای کې لیمبیک اینډ میزو لیمبیک سسٹم ایکټیویټ شي. لیمبیک او میزو لیمبیک بجلی را باندې بیا لاړه. خیر ده، لیمبیک سسٹم چې ایکټیویټ شي، لیمبیک سسٹم کې څوک پروت دی؟ په لیمبیک سسٹم کې امګډیلا پراته ده. ستا امګډیلا هایپر ایکټیو شوله. او ستا په میزو لیمبیک سسٹم کې څوک پروت دی؟ په دې کې ډوپامین پاتوی پراته ده. ډوپامین به اوس راوځي. ډوپامین څه شی کوي؟ پلیژر، ریوارډ. مونږ ته ولې دا په بازارونو کې مونږ بیا ګورو؟ نن د 2 ځله وکړو، سبا به 10 ځله بیا ګورې. میزو لیمبیک سسټم کې ډیسنسټایزیشن راشي. D1 او D2 ریسپټرز چې کوم دي دا ډیسنسټایز شي چې کله دا بار خوشي ګوري، بار دغه کارونه کوي. دا آیاتونه الله تعالی هسې نه دی ویلي ستا منټل النس یې بچ کړی دی. دلته میزو لیمبیک سسټم چې ستا ایکټیویټ شي، په میزو لیمبیک سسټم کې څه شی پراته دي؟ په دې کې یو ایریا پراته ده چې هغې ته VTA ویلی شي، وینټرل ټیګمنټل ایریا. د دې نه څه شی راوځي؟ په دې کې اصل کې ډوپامینرجیک نیورونز پراته دي. د دې ځای نه ډوپامینز راووځي. چې د دې نه ډوپه راووځي، دغه ډوپه چېرته کې لاړه شي؟ دا بل ځای ته لاړه شي، دا نیوکلیس اکمبنس ته لاړه شي، دا بله ایریا ده په دې علاقو کې پراته ده په دې میزولیمبیک سسټم کې. دې ځای باندې چې ولګي ریوارډ، پلیژر، خو څه ټیم پس بیا دې ځای کې ډیسنسټایزیشن راشي. د ډوپامین چې کوم ریسپټرز دي D1 او D2 هغه ډیسنسټایز شي. بیا تا نه ډېر ډوپامین غواړي چې اوس شبه نن دې صرف کتلي دي، هفته پس به بیا په چټۍ باندې خپل نمبرې لیکي، بیا به نمبرې غورځی، بیا به لاس اچی، رو دې وړي دا خبره. ځکه درته الله تعالی ویلی دي لور یور گیز.
نظر لاندې ساته چې میزولیمبک او لیمبک سیستم دې نه اکټیویټ کیږي، چې امګډیله د حزب سره اکټیویټ کیږي. غپ نه دی دا، تش د وروژو دپاره نه دي. دغه آیات د زنانو دپاره هم ویلې دی، هغوی ته هم به فرمایلي دي چې نظر لاندې ساتئ، د خپل پرایویټ حصو حفاظت کوئ. دا انسټرکشنز دي ټول. دلته منټل هیلث درته بچ کړی دی الله تعالی ټول په دغه ورډس کې ټول. خو چې کله انسان سټډي کي اله داسې نه